بسم الله الرحمن الرحیم رازو مایکروسافت ورډ په تیر درس کې مونږه آپشنو کې تقریبا په ډیسپلی باندې مکمل خبرې کړې وې او دا بخش خلاص کړی و. نن رازو په پروفینګ باندې خبرې کوو. پروفینګ زیاتره دا د سپلینګ سره کار کوي، چې کله مونږ یو شی غلط لیکو هغه کمپیوټر اشتباه ونیسي یا ونه نیسي. کله چې مونږ د یو لغت اول حرف وړکی لیکو نور غټ لیکو هغه کمپیوټر جوړ کیږي جوړ نه کی. دغسې مواردو لپاره مونږ د پروفینګ څخه استفاده کوو. پروفینګ کې اولین آپشن چې دی مونږ سره هغه په نوم د آټو کریکټ آپشن یادیږي. دې ته راځو. دلته که ډېر آپشنې دي خو کوشش کوو چې هغه آپشن یې روزمره استعمالیږي، زیات ستاسو به درد خوري هغه باندې خبرې وکړو. په دې کې اولین آپشن چې مونږ سره دی آټو کریکټ آپشن دی. آټو کریکټ مطلب آټومیټیکلی کریکټ. که چیرې ته یو اشتباه شی لیکي هغه د کمپیوټر آټومیټیکلی خپل په سر بنسي کې اصلاح کې کوریکټ کې جوړی کې. دې کې اولین آپشن چې مونږ سره دی لیکلی دی شو آټو کوریکټ آپشن بټن. دا څه کار کوي؟ ګورې زه چې کله یو لغت ولیکم دلته راځم لیکم، مثلا ګوډ مې ولیکه، صحیح شوه ګوډ مې ولیکه، چې کله انټر باندې کلک وکړم بیرته چې بره ځمه بیرته چې ایروکي باندې بره ځمه دغه آپشن ګورې دغه دې ته آټو کوریکټ آپشن بټن وایي. وینې آټو کوریکټ آپشن که چیرې دا تاسو نه غواړئ راځئ فایل ته آپشن ته راځئ، دلته چې راغلی پروفینګ ته راځئ آټو کوریکټ آپشن ته راشئ، ورته دا آټو کوریکټ آپشن بټن ماته مخیه اوکې مې کلک کړه اوکې مې کلک کړه څه شوس نشته دی. ګوره که لاندې راشم بیا بره لاړ شم راته ښیي نه، دا بیخي پاکوم سر نه لیکم. ګوره ګوډ مې ولیکه انټر مې کلک کړه لاندې راغلم بیا بره لاړم ښیي راته نه ښیي راته. او که چیرې ته وایي چې نه دا دې راته وښیي بیا راځه فایل ته آپشنس ته راشئ، دلته پروفینګ ته چې راغلی آټو کوریکټ آپشن بټن ته دې باندې کلک وکړئ بیا اوکې او بیا هم اوکې. نو اوس وګوره چې کله زه یو لغت لیکم دا لغت دا سلیکټ کوم ډیلیټ کوم لیکم ګوډ انټر مې چې کلک کړو بیرته چې بار اعظم اوبښي بیخي نوی فایل اخلم کنټرول ډبلیو ډون سیف کلک کوم. نو دلته کنټرول ان کلک کوم لیکم سر نه ګوډ ګوډ مې ولیکه که نه انټر مې کلک کړو اوس چې بره لاړ شم وګوره هغه آپشن راغی که نه. ګوره لغت مې اصلاح کړه ته او آپشن هم راغی. نو دا مونږ سره آټو کریکټ آپشن بټن که چیرې تاسو غواړئ اوس یې کلک وکړئ که نه غواړئ کلک ته لرې کوي. بلې لیکلي ګوره کوریکټ ټو انیشیل کیپیټلس. دغه دوه لغت تاسو وګورئ انیشیلي چې لیکلی دی او کیپیټلس چې لیکلی دی. ګوره د دې اول دوه حروف غټ دي که نه دی؟ ګوره آی این غټ دی که نه دی؟ اصولا دا باید داسې ولیکل شي آی غټ اوسي نور وړوکی اوسي. او د کیپیټلس وګوره ګوره اول دوه حروف سی اے غټ لیکلی نور وړوکی لیکلی دی باید داسې چې سی غټ اوسي نور وړوکی اوسي. اوس کمپیوټر ماته نقل را کوي ماته وایي چې که چیرې ته داسې یو لغت ولیکې ګوره دې ټو ته وګوره ټی ډبلیو غټه ده که نه نور وړوکی. ماته که چیرې ته داسې اشتباه وکړي چې یو لغت لیکي اول دوه حروفو ته نه غټ شي نور صحیح ولیکي نو کمپیوټر آټومیټیکلی هغه څه کوي جوړوي درته که چیرې په دې آپشن باندې مونږ کلک کړئ. لکه څنګه ګورې دلته سره راغلم ګوره ګوډ خو داسې لیکل کیږي که نه یا زه کمپیوټر لیکم ګوره کمپیوټر باید دغه شکل باندې ولیکل شي. خو که چیرې زه داسې وکړم چې سی او غټ ولیکم ایم پی یو ټی آر ولیکم انټر کلک کړم کمپیوټر آټومیټیکلی هغه څه کوي جوړوي. او که چیرې هغه آپشن نه مونږ کلک لرې کړئ بیا کمپیوټر دا کار نه کوي. ګوره زه پروفینګ ته راغلم دیز کې مې دینه کلک لرې کړ اوکې مې کلک کړ بیا مې اوکې کلک کړ. اوس وګورئ زه سی او غټه لیکم بیا ایم پی یو ټی آر مې کلک کړ کمپیوټر غټه ای رته جوړی دا رته نه جوړی رته. نو دا مونږ سره دا آپشن. ورپسې بل آپشن چې مونږ سره دی په پروفینګ کې چې لیکلی دی چې کوریکټ کیپیټلایز فرسٹ لیټر آف سینټینس. هر وخت چې زه یو جمله لیکم اول هر څه شي غټ شي. ګوره زه لیکم دیس ایز د کمپیوټر کلاس اول حرف څه شو د جملې غټ شو که نه. مثلا لیکم ویلکم چې دغه هر جمله لیکي اول حرف آټومیټیک نه غټي. ګوره ویلکم چې دا فاصله کلکم خپله څه کیږي غټیږي. ویلکم ټو افغانستان دا یو جمله ده نو ګوره اول حرف څه شو غټ شو. که چیرې ته وایي چې نه دا کار دې نه کیږي اول حرف دې نه غټیږي د جملې نو بیا څه چلو کا پروفینګ ته راځه دغه آپشن نه کلک لرې که دغه نه. ګور دینه مې کلک لرې کړو اوکې مې کلک کړو اوکې مې کلک کړو. اوس دا مې لرې کړه داسې لیکم چې دس ایز د کمپیوټر کلاس. ګوره دس ایز د کمپیوټر کلاس غټ شو اول حرف یې غټ نه شو. نو دغه نه لاندې بل آپشن چې مونږ سره دی په پروفینګ کې په آټو کوریکټ کې دې باندې مې بیا کلک وکړو لیکلي کیپیټلایز فرسٹ لیټر آف د ټیبل سیلس. څه مطلب؟ ګورې زه چې کله انزر ته راشم یو ټیبل جوړ کړم ګوره انزر ته راغلم ټیبل مې جوړ کړو چې شی مې واخیسته مثلا دونه ټیبل مې واخیسته دې ټیبل کې چې کله زه لغتونه لیکم
په مجرد چې بل هغه ته ځمه، بل سیل ته ځمه یا فاصله کله کومه، هغه اول حرف د لغتونو څه کیږي؟ غټیږي. لکه څنګه ګوره دلته سره راغلمه، لیکم چې سټوډنټ، سټوډنټ دا حرف وړکی لیکم، ګوره سټوډنټ فاصله ولیکم، هغه څه کیږي؟ غټیږي. نیم دا مې ورته لیکم، فادر فاصله نیم. اوس چې کله زه دلته راځم لیکم مثلا اسلام، ټاپ کلیکم اول حرف څه شو؟ غټ شو. بل لیکم مثلا خان، ټاپ چې کلیکم اول حرف څه کیږي؟ غټیږي. نه غټیږي، غټیږي. خو که چیرې ته داسې چلو کې راړ شي فایل ته، آپشن ته راغلې او ورته دې وویلې چې وروره پروفنګ ته راغلې چې نه کیپیټلایز فرسٹ لیټر آف ټیبل سیل نو، دا زه نه غواړم. نو زه ګوره دا شیان ټول پاک کړو، دا مې پاک کړو، ګوره دلته زه راغلم، دا مې پاک کړو او دا مې پاک کړو. اوس زه لیکم اسلام، ټاپ مې کلیک غټ شو. بیا راځم لاندې لیکم خان، ټاپ مې کلیک غټ شو، غټ نه شو. ورپسې بل آپشن چې موږ سره دی، یعنی دا کلیک اوسي ډیر ښه دی، همیشه دا آپشن باید څه اوسي؟ کلیک اوسي. بل خبر چې موږ سره بل لیکلی کیپیټلایز نیمس آف ډیز، یعنی د ورځو نومونه چې دي باید خپل په سر باندې څه شي کیپیټلایز شي. لکه زه لیکم ګوره سانډے یکشنبه، صحیح شو، مانډے دوشنبه، سچرډے هفته مې ورته ولیکله. اوس ګوره کیپیټلایز کیږي که نه کیږي؟ که هغه نه کلیک لرې کوم نه کیپیټلایز کیږي. ورپسې بل آپشن چې موږ سره دی په آپشنو کې پروفنگ کے آٹو کریکٹ کی چھ لکھ لی تھی، کوریکٹ ایکسیڈنٹل یوز آف کیپس لاک کی، گورا دل تما تو کچیر تے دسی برک دسی کارو کی دغه لغت تو گورا کیپس چھ لکھ لی تھی. یو لغت لکھی اول حرف وڑکئی نور غٹو لکھل چھ، گورا کیپس اول سی وڑکئی تے نور غٹ دی، نو اٹومیٹیکلی کمپیوٹر دس کئی دا جوڑے لک سنگ جوڑے. گورا کمپیوٹر بیت زد سی ولیکم، گورا کمپیوٹر ولیکم چھ جوڑی کی. خو کچیر زد سی حکم چھ سی وڑکئی ولیکم او نور غٹ لکھم کمپیوٹر، انٹر کلک کم کمپیوٹر خپل جوڑی کی نہ جوڑی کی؟ جوڑ شو. خو کچیر دی آپشن نہ کلک لری کم دل تراشم چرتا پروفنگ تراشم آٹو کریکٹ تراشم دین میں کلک لری کو دا وګوري تاسو اوکے می کلک، اوکے می کلک. اوس هماغه لغت لیکم سی می وړو لیکل نور مغټو لیکل انټر می کلک، هغه شکل باندې نجر ټول سکی ټول کیپیټلایز کی ماته، یعنی د لغت په شکل باندې نه بدلی ټول سکی ټول کیپیټلایز کی رته. نو دغه نه لاندې بل آپشن چې موږ سره دی په پروفنګ کې چی شی دی لیکلی دی، ریپلیس ټیکس از یو ټایپ. ګوري ورډ پروګرام کې موږ سره یو کمانډ دی، کچیر ماته ډیر لیکل په کار ځلی کوم مساوی آر ان ډی، صحیح ده؟ کچیر زه لیکم مساوی آر ان ډی ماته سکی، یعنی تقریبا یو پاراگراف دو پاراگراف څومره چې ته غواړې لیکل موږ نه راوړي، راوړي کنه راوړي. بعضې وخت کې ته یو کمپیوټر کې ورډ پروګرام کې د آر ان ډی لیکې، د آر ان ډی کار نه کوي. ګوره پروفنګ ته زه راغلم دیز کې دین دین کچیر تا کلیک لري کړی، نو بیا مساوی آر ان ډی کار نه کوي. ګوره څنګه کار نه کوي؟ مساوی آر ان ډی ولیکه کار کوي نه کوي؟ مساوی آر ان ډی یو دفعه دا پاراگراف راوړه، مساوی آر ان ډی دوه پاراگراف راوړه، درې پاراگراف راوړه، کار نه کوي. بل خبره دا ده، بعضې کسان وایي چې وروره اوس کچیر زه په دې باندې بیرته کلیک وکړم دا بیرته خپل فعاله کیږي. بعضې کسان څه وایي چې ورور زه داسې غواړم په ځای د دې چې زه ولیکم مساوی آر ان ډی دونه لیکل ماته راشي، زه خپل نوم ولیکم دا لیکل ماته راشي، پوه شي په خبر باندې. نو دا لیکل مې انتخاب کړو، دا مې چې انتخاب کړو راځه چیرته فایل ته راځه، آپشنس ته راځه، دلته چې راغلی پروفنګ ته راځه، پروفنګ ته چې راغلی آټو کوریکټ ته راشه. ګوره دلته هغه ټیکس خپله کاپي شوی دی، دیز کې ریپلیس ویت، دغه ټیکس څه سره غواړي ریپلیس؟ زه ورته چې د اسلام سره د ریپلیس شي. ښه صحیح شوه، آرټ کلیک کا، اوکے کلیک کا، اوکے. اوس ګوره داسې پاک کوم چې کله زه ولیکم اسلام، انټر کلیک کوم، هماغه لیکل ماته راوړي. که چیرې ته غواړې چې نه دا ختم شي بیخي، بهتر راځه آپشنس ته، آپشنس ته پروفنګ ته راځه، آټو کریکټ ته راځه، او دلته څه چلو که اسلام پیدا کړه او اسلام څه کړه ډیلیټ کړه، ختم شو. آر ان ډی باندې کار کوي، په دې باندې کار کوي، دواړه به کار کوي. بل خبردار، که چیرې ته غواړې ستا لیکل ډیزاین دار رہی شي، دغه لیکل اوسې ډیزاین سره چې ګوره بولډ مې کړه مثلا، اندازه مې متلک زره غټه کړه داسې، او دې کې مې سټایل کم، د فونټ مې کم سټایل واغستو، راغلم او ټایم چې را کلیک مې وکړو دغه سټایل مې واغستو، صحیح شوه، رنگ مې متسره کم، رنگ مې تور کړ، رنگ مې ته داسې رنگ مې تور کړ. دا غواړې سیف کې راځه فایل ته خط بس لیک کوي چې سلیکټ نه کی کار نه کوي، آپشن سره راځي، آپشن ته پروفنګ ته، آټو کریکټ راځي. ګوره دلته د آپشن هم فعال شو، ما ته وایي ته چې دا غواړې دا لیکل ریپلیس کې د اسلام سره، صحیح ده، ریپلیس پې کو. ساده غواړي ریپلیس کې، ګوره پلان ټیکس کنه، فارمیټډ ټیکس غواړي. زه تم چې نه فارمیټډ ټیکس دی، ښه آرټ کلیک او اوکے کلیک اوس وګوره اوس بس چل کیږي. دا چې زه پاک کمه اوس لیکم اسلام، بیخي ساده لیکل کوم، ګوره اسلام ساده ولیکه کنه، خو چې انټر کړم لیکل سره هم راځي، ډیزاین دار راځي. او دې کې بیا نور آپشن هم سره شته دلته، مثلا ته غواړې چې ګوره کچیر تا ته دا سمبول پکارې
دا سمبول دا کاپی رائٹ سمبول پکاری اوپننگ بریکٹ سو لکھا مینس کی سیو لکھا بیا کلوزنگ بریکٹ سو لکھا دغه سے کاپی رائٹ سمبول راځي ګور څنګه اوسو ګور دمه نه خلا کړی از دا زوم غټو مده دې صفه دا مغړ ګور زلیکم اوپننگ بریکٹس صحیح شو مینس کی سیو لکھلا بیا می کلوزنگ بریکٹ چې دا کلوزنگ بریکٹ ولیکم هغه نه کاپی رائٹ سمبول جوړی جوړ سکنا نو ته کولای شي نور شیان هم هلته اٹکې نور سمبولونه هم څه وکړي هلته اٹکې په همدې شکل باندې ډېر زیات نور سمبولونه دي چې هغه ته دې ځینې استعمالولی شي انزرټ کولی خو نه اټکولی شي او ډیلیټ کولی شي او بیا دلته لاندې ډاکومنټ کې استعمالولی شي. نو دا موږ سره د آټو کریکټ هغه اول اپشن ایکسپشن دی، د باندې به انشاءالله سبا ته په تفصیل سره خبرې وکړو.